ستا د محبت نشې مې سرته ځي، خدای خبر چې هوش له مانه چرته ځي. تته د قامت د آینه مشه، نن مې اسویلی د زړه بهر ته ځي. داسې دې نمکینو کتو یار کړم، مالګې مې رسا زخمی ځیګر ته ځي. مینې لیونۍ له مانه څه غواړې، ګوره لیونی صحرا او غر ته ځي. لمس دې یادونو ورته وکړلې، خوب چې وراغلې نو په بیرته ځي. ګرځو د رخسارو په غرمو پسې، تل ساړه غستی خلک نورته ځي. ګران درس پیلنی شه چې رنځوره شوې، دا قصور د ده سپیره نظر ته ځي.